والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد المتقدس في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسماته. المتقدس داسې ذات د الله تعالی چې قدوس او مقدس ذات راغلی دی په تاویلی معانی او ثلاثه سابقه سره. داسې پاک او مقدس ذات ته نقائصونه په نعوت الجبروت چې فوصفونو په وصف د قهر او د استیلا او د غلبي علی المخلوق باندې موصوف لري. دا متقدس یا متقدس ذات چې نه د سنه پاک دی، پاکوالی کو چې سړی کی نو د سنه به پاکیږي. نو دا داسې متقدس یا متوحد ذات راغلی دی عن شوائب النقص و سماته چې د شائبو د نقصان نه او د علامو د نقصان نه یا د شائبو د مادینا او د حوادثنا او د علامو د حوادثنا او د هغې د اطراف او نواحیو نه پاک دي. دا د دې جملې تحت اللفظ ترجمه لفظي معنی سره او بیا وروسته مقصد سره معنی دا چې الله تعالی داسې متقدس او داسې متقدس ذات راغلی دی چې د هر قسم نقصاناتو نه الله تعالی پاک او سالم او منزه ذات راغلی دی. دی با محاورت معنی شو را به شو موږ المتقدسو ته نو څنګه چې المتوحدو نو دغه شانتې المتقدسو دی. متوحدو کې موږ معانی ثلاثه جوړ کړي د تفاعل او څنګه چې په معانی او ثلاثه د تفاعل سره موږ متوحدو مجازن عمل کو په ذات الله تعالی باندې او دغه شانتي معانی او ثلاثه متقدسو سره موږ متقدسو مجازن عمل کو په ذات الله تعالی باندې. ولی ځکه ما قبل مونږ ویلو چې متوحدو کې یو احتمال د څه شي دا طلب نو دلته خدا پتاو لګی چې الله تعالی مقدس نه دی، الله تعالی پاک نه دی، بلکې الله تعالی اوس ځان پاکي. نو چې اوس ځان پاکي نو دا خو ته ضدي معنا واغسته. الکه طالب عالم کېږي او کنه الکه هاشمي علم تناسي عالم کېږي، یعنی مراد دا دی چې دا طلب د علم کینو چې طلب د علم کینو په الحال عالم نه دی، جهل دی پکې. مونږ ټول دا شی خو خیر دی، عالم نه دی. نو الله تعالی مقدس نه دی بلکې متقدس دی، پاک نه دی بلکې طلب د پاکوالی کینو چې یو شی د کوم شی طلب کی هغه پکې موجود نه وي. نو ذات الله تعالی کې تنزیه موجود نه راغلی. نو دا ذات الله تعالی اوس ځان منزه کی د نقائصنا معنا دی غلطه ده. نو عمقم احتمال اول به پکې نه راولي چې کومونګه پسین د طلب کې کړو چې لکه دا په اعتبار ده مبالغه سره او په اعتبار د کمال متقدس لکه څنګه چې کمال توحد ذاتی د ذات الله راغلی. نو دغه شان کمال تقدس د ذات الله بدل ته متحققي سند استفعال د طلب بته نه لري او په معنا د مبالغه کمال باندې دیوال. بیا پسې کومه معنا راغلی وای تکلف، بیا پسې کومه معنا راغلی سیر. اوس زور سبق نشم یادول خو څنګه چې معانی ثلاثه په متوحد کې راغلي هم دغه شانتي په معنا د تکلف سره او په معنا د ضرورت سره دیواله او درې معانی ثلاثه په متقدس کې نه هم واله. المتقدس قد في نعوت الجبروت. نعوت جمع د نعت په معنا د وصف سره استعماليږي. نعوت جمع د نعت په معنا د وصف سره استعماليږي او جبروت د فعلوت صيغه د پاره د مبالغه استعماليږي. صيغه چې په یو شی باندې دلالت کوي وصفن د ډیر یو شی باندې چې وصفن دلالت کوي اسم الفاعل دی، یو شی باندې چې وصفن دلالت کوي اسم التبذيل دی.
یو شی باندې چې وصفن دلالت کی صفت مشبہ دی، یو شی باندې چې وصفن دلالت کی مبالغه ده. کپیږي ان خیر دې پی بشه. یو شی باندې چې وصفن دلالت کی نو اسم فاعل ضارب عالم، یو شی باندې چې په اسم التبذیل سره دلالت کی نو صيغه د افعلوا اضربوا اعلموا احسنوا. یو شی باندې چې مبالغتن، یو شی باندې چې صفت مشبہ سره دلالت کوي نو علیمون فاعلون فلا فلا فلا. او یو شی باندې چې په مبالغه سره دلالت کوي علامه، نو یو علم دی. عالم په اعتبار د اسم فاعل سره، اعلم په اعتبار د صفت د اسم التبذیل سره، علیم په اعتبار د صفت مشبہ سره، او علامتو په اعتبار د مبالغه سره متحقق کیږي. نو دلته هم فعلود صيغه د مبالغه د په معنا د جبر سره، په معنا د څه سره؟ فعلود صيغه د مبالغه نه په معنا د جبر سره. نو چې دا مبالغه په جبر کې نه راغله نو مراد ته نه سره راغلی دی. مبالغه چې په جبر کې نه راغله نو د جبر په دوه معنی دي. جبر په درو معنو سره استعمالېږي. الکوي ډیر جابر سړی، الکه ډیر جبر دی په ما باندې وکړه، پیسې را نندل راکې او وظیفې لمنېږي. نو دا دونه ظلم او جبر چې ته په ما باندې کې، نو دلته جبر او ظلم په معنا د قهر او د ظلم سره استعمال شوی. الله منزه د دین راغلی دی، الله ظلم نه کوي. او یو جبر په معنا د استیلا سره، الله قیوم مدبر ذات تیرا ټول مخلوق تحت قدرت الله تعالی راغلی. دریم جبر په معنا د رفعت سره استعمالیږي، اوچتوالي سره. عرب وایي نخلة جبارة نخلة طويلة، سمعي نخلة جبارة چې داسې باغ وي او هغې کې یو ونه داسې اوچته وي، نو عرب وایي نخلة جبارة. مراد د دې جبار نه مراد دا نه ده چې دا نخله قاهره جابره ده، نخلة طويلة. نو ګوره جبر د په درې معنو سره استعمال شو. یو د جبر استعمال شو په معنا د قهر او د ظلم سره، دویم د جبر استعمال شو په معنا د استیلا سره، او دریم د جبر استعمال شو په معنا د رفعت سره. اوله معنا مناسب د ذات الله نه راغلی چې الله قاهر په معنا د راضي نصوصو کې، خو په معنا د ظالم سره نه راغلی چې الله تعالی ظالم دی. ظلم د الله نه په نصوصو کې پاک شوی دی او منفک شوی دی. او الله تعالی استیلاء علی المخلوق کلی په معنا د دې سره چې مدبر راغلی دی، او الله تعالی رفیع الشعر راغلی دی، په اعتبار د مرتبه سره اوچت راغلی دی. دا لغوي او اصطلاحي د جبروت معنی تاسو ته وکړه. خو د صوفیو په نسبت باندې جبروت په دې معنی سره نه دی. د صوفیو په نسبت باندې او د اهل الله په نسبت باندې جبروت په یو ناشنا معنی سره استعمالېږي. دې زمانه د لګزان کوئی کې نه تاسو ته شرح ما په کلمه ملاويږي. دا اشیاء چې کنه دا یو شی چې موجوديږي، نو پدې کې په حادث کې درې اوصاف وي. یو پکې ماده وي، یو پکې اطراف وي، یو پکې جهتونه وي. یو پکې شوی ماده وي، یو پکې اطراف او جهتونه وي. لکه زه ناست یم نو زه مادي، زمانه دې طرف ته هم شته، دې طرف زما یمین هم شته، شمال هم شته، فوق هم شته، راس هم شته. نو چې اوم پکې اطراف وي او اوم پکې مادي وي، بالکل مادي وي، اطراف هم پکې وي، جهات هم پکې وي، ماده هم پکې وي. دیتا اهل الله صوفیا لا دیتا اهل الله صوفیا ناسوت وي، سویت ناسوت. د دې بل تعبیر هم کېدی شي، هغه دا نه چې د اسمانونو نه ښکته شي، نو دې ته موږ په خپله اصطلاح کې عالم الناسوت ویو. نو دوه معنی چې هم پکې ماده وي، هم پکې اطراف وي، هم پکې نهایات وي، نو دې ته څه وي؟ ناسوت. یا چې تحت السماوات وي، نو دې ته عالم الناسوت ویو. مونږ ویو ناسوت یعنی انسانانو تعلق د لاهوت ته مراد ذات الله دی راغلی. بیا چې لوګون ته پورته شي، نو د لوګون ته پورته کېدو سره مادي ختم شي. څه ختم شي؟ مادي. خو اطراف موجود وي، طرفونه وي، جنتونو کې طرفونه وي، دغه شانتي اسمانونو کې اطراف وي، یمین پکې، شمال پکې وي، فوق پکې وي، تحت پکې وي. دا د سدرة المنتهى پورې وي. چا پر سدرة المنتهى نه چې خوا پورته شي، بیا اطراف او طرفونه او ماده او هر څه ختم شي. نو دویم تعبیر دی
چې عالم السماوات ته کله ورسېد او ماده ختم شي خو اطراف وي، نو دې ته مونږ په خپله اصطلاح کې جبروت او دې ته مونږ په خپله اصطلاح کې ملکوت ویو. بعضې اهل الله وی جبروت او ملکوت په یو معنی سره راغلی دی او بعض اهل الله وی معنی ته نه په دې کې فرق راغلی دی. او چې د سدرة المنتهی نه بره شي چې ماده ختمه شي او د مادې سره اطراف هم ختم شي، دوی ته مونږ په خپله اصطلاح کې لاهوت ویو. څه ویو ته؟ لاهوت. دا یو تعریف. دویم تعریف دا د میاجود کېږم چې ناسوت خو بالاتفاق دا دی چې ناسوت دی چې مجردات والی مجردات پیژنې بعضې داسې اشیاوي چې هغه ذوي العقول دي خو د مادې نه جوړ نه دي راغلي، که فرشتې ذوي العقول دي خو د مادو نه دي، ارواح مقدسه ذوي العقول دي خو د مادو نه جوړ نه دي، جبرائیل علیه السلام میکائیل علیه السلام دا ذوي العقول دي خو د مادو نه جوړ نه دي. نو چې ذوات العقول وي او مجردات وي، چې ذوات العقول وي او مجردات وي، نو دې ته موږ په خپله اصطلاح کې ملکوت ویو. څه ملکوت؟ ګوره الله تعالی د ابراهیم علیه السلام متعلق فرمایي چې موږ ابراهیم علیه السلام ته ملکوت السماوات والارض ښوده، یعنې ځمکه هم ورته وښوده خو اسمانونه هم ورته وښودل. یو بیا چې د دې نه هم لږ پورته شو نو ذات الله مع صفات تصوفیه جبروت وي، او چې صرف ذات الله وي موږ ته ذات بخته وي دې ته لاهوت وي. نو د بعضو اهل الله په کلام کې جبروت او ملکوت په یو معنو سره استعمالېږي، د بعضو اهل الله په کلام کې ملکوت قطعا د جبروت او جبروت اعلی دی د ملکوت نه، خو د جبروت تعلق د ذات الله سره راغلی، ځکه دلته د لفظ د جبروت متعلق یعنی مناسب کو تعلق یې واغسته د چا سره؟ د ذات الله سره. نو دې سوی المتقدس فی نعوت الجبروت او دې کې صفات السلبیه ته اشاره راغلې ده. صفات پر دوه قسم دي، ما تاسو ته قانون نه وي چاته مې تاسو ته مې قبل چاته مې چې الله لا په داخلي. بیا صفات پر دوه قسم دي، دا ډېر تقاسیم دي، صفات په اتو تقسیمونو سره تقسیمېږي. بیا صفات پر دوه قسم دي چې د ذات الله تعالی سره تعلق ساتي، د دې ته موږ په خپله اصطلاح کې صفات ذاتیه وي، او چې د افعال سره تعلق ساتي نو دې ته موږ په خپله اصطلاح کې صفات الفعلیه وي. د ذات د الله سره چې تعلق ساتي لکه سمع ده، لکه بصر دی، لکه قدرت دی، لکه حیات دی، خو د ذات الله سره تعلق ساتي نو دې ته موږ په خپله اصطلاح کې صفات ذاتیه وي. خو چې احیا دی، اماتت دی، یې بل تعبیر به راته صفات ذاتیو کې نسبت ته ضرورت نه وي، که څوک وي او که نه وي خو الله حی دی، که څوک وي او که نه وي الله تعالی قادر دی، حی دی، علیم دی، قدیر دی، سمیع دی. او په دې دویمې اصطلاح کې چې صفات الفعلیه وي نو نسبت یې کېږي مؤثر ته، یو مؤثر وي یو مؤثر، لکه احیا، لکه ترزیق، لکه اماتت. چې احیا او مخلوق چې وي نو الله تعالی په دې باندې موصوف کېږي، چې مخلوق وي نو احیا به وي، چې مخلوق وي نو اماتت به وي، چې مخلوق وي نو ترزیق او رزق الله ورکوي. نو چې بعضې داسې صفات دي چې د هغې نسبت غیر ته کېږي نو تحقق ته صفت کېږي. احتیاط لفظ منه وایي ښه، بعضې ملیان په غلطۍ کې وي داسې صفات ته الله تعالی چې الله تعالی په نسبت ته غیر کې هغې ته محتاج دی، په خلار کې نه، الله هیڅ څه کې چاته محتاج نه دی راغلی، الله محتاج نه دی راغلی. ښه دا تعبیر کوه چې داسې صفات چې نسبت یې کېږي نو متحقق کېږي، چې نسبت یې غیر ته وي متحقق، او چې نسبت یې غیر ته نه کېږي او که نه کېږي، که غیر وي او که نه وي دغه صفت متحقق کېږي. دې ته صفات ذاتیه وي. نو صفات په دوه قسمه ښه، یو صفات ذاتیه دی او بل صفات الفعلیه دی. نو داسې نعوت الجبروت دې کې صفات السلبیه ته اشاره راغلې ده. ان شوائب النقص، شوائب جمع د شائبتن په معنا د خلط سره، سره شوائب جمع د شائبتن په معنا د خلط سره. الله تعالی پاک دی د صفاتونو د جبروت کې د سنه پاک راغلي دي. ان شوائب النقص ما په اوله کې ترجمه کول نو ما د شوائب په معنا د مادي سره راغلي ورخه
او دلته به دا شوائب په معنا د خلق سره ما خلق په ماده کې راځي کنه خلق په څه کې راځي ماده چې نو خلق کم طرف ته راغلی نو خلق په چا کې راځي په ماده کې دا شی ډیر زیات وخت لګ دی او لاس منټ چې تاسو راشي ګپونه هم لګوي کله چې شمخ تاول راشي ګوري په ګپ مو لګو بیا هم د مدرسې درس مباح مقام ان شوائب النقص د شائبه د مادونه شوائب جمع د شائبتون دا په معنا دا خلص سره او نقص په فتحې سره ضد د کمال تویل کیږي یعنی الله تعالی پاک دی د خلق د نقصان نه یو قسم نقصانات هم الله تعالی ته متوجي نه دي دا مې په دې صورت کې چې دا شوائب مې په معنا د نقصان سره واغسته او خلق سره واغسته او دا شوائب په معنا د خلق سره نه بلکې دا شوائب په معنا د ماده سره علم نو معنا به بیا دی الله تعالی پاک دی د ماده نه او د علامات د ماده نه ماده څه شي نه پیژنې مادہ ویل کیږي د سائنس په اصطلاح کې جو وزن رکھتی ہو جگہ گیرتی ہو جو وزن رکھتی ہو جگہ گیرتی ہو چې وزن لري او ذهني شي نو چې وزن لري او ذهني شي نو دې ته څه ویل کیږي ماده هوا ماده لا یا ساته کو کڼه کې چې واچې نو ذهني شي بدلی شي ستاګېړه کې چې د مدرسې لوبیا اخري هغه پښې ویني نو ګډه بار شي چې ډمبار شي نو بیا داسې ځای کولی چې یاره داسې لاړ شمه چې ثنا صفت ته الله تعالی وکړه چې ثنا صفت ته الله تعالی وکړي ګېډه دې سپکه شي نو وګوره د لوبیای مقدسه د وجې نه دي یو ماده الله په ګېډه کې پیدا کړې وه چې ګېډه دې پړسېدلې وه بیا لاړه پاکه شوه نو دا اوس هوا څه شي د ماده را نو ماده دې ته وي جو جگہ ګیرتی ہو وزن رکھتی ہو چې ځای نیسي او وزن لري سمات په کسری سره په معنا د علامات سره استعمالېږي الکه مونږ وایو اسم د سنه مشتق یا د سمون یا د وسمون او وصف په معنا د سره د علامات سره نو دلته کوم سمات په کسری سره په معنا د وصف سره استعمالېږي په معنا د سمون سره سمات په کسری سره جمع د سمتون د په معنی د علامت سره استعمالېږي اوس یې راواړه اولنې مې ته اسی ترجمه کړې ما اوس په کلامي ترجمه وکړي د علم الکلام ترجمه مقصد یې سره مقصد دا دی الله تعالی د ماده او د شوائب د ماده نه او د الله تعالی د ماده د شوائب د ماده الله تعالی د ماده د علامات د ماده الله تعالی د ماده او د هر قسم ماده او شو نه پاک دی نو چې الله تعالی د شوائب النقص نه پاک شونه الله د مکان نه پاک شو چې الله تعالی د ماده نه پاک شونه الله د جهت نه پاک شو چې الله د ماده نه پاک شونه الله د یمین او د نزول د یمین او د شمال د نزول چې څوک وایي الله را نازلېږي الله د اسمانونو نه د عرش نه را نازلېږي بیا ورته وایم چېرته دا خبره غلطه ده چې الله را نازلېږي نو خو پته ولګي دا نزول دا د اجسامو سره تعلق ساتي او الله جسم نه دی الله جسم نه دی الله جوهر نه دی الله عرض نه دی الله جهت کې نه دی الله تعالی په حیث کې نه دی جهت کې نه دی حیث کې نه دی مکان کې نه دی جوهر نه دی عرض نه دی مادي نه دی فوق نه دی تحت نه دی یمین نه دی شمال نه دی نو بعضې وابیان وی د تبتزانی نه الله رب شوی دی وی ولې الله رب شوی دی وی ځکه الله رب شوی دی چې تبتزانی وی چې الله بره دی نه پورته دی نه ښکته دی نه یمین ته دی نه شمال ته دی نه خارج د عالم دی نه باهر د عالم دی دا زموږ عقیده ده نه خارج د عالم دی نه باهر د عالم دی تبتزانی الله رب شوی دی پور دی نو ورشه چې دا عالم نو عالم اوس پیدا شو عالم اوس پیدا شو که قدیم دی اوس پیدا شو نو چې الله چې دا عالم نو دا الله خارج د عالم نو کو باهر د عالم نو نه خارج د عالم نو نه باهر د عالم چې عالم نو الله نه خالق عالم خو نو کنه نه خارج د عالم نو نه باهر د عالم چې دا الله نو نعوذ بالله چې دا عالم نو چې عالم نو یمینم نو شمالم نو فوقم نو تحتم نو کنه خو دې کنه چې عالم نو فوق دا فوق او تحت خو د عالم د وجه نه جریان او زمان خو د عالم د وجه نه نو چې عالم نو فوقم نو تحتم نو وقتم نو زمانم نو مکانم نو چې الله
چې عالم نو دغه اشیاء نو اوس هم مکه شانته الله باندې د اشیاء نه جاری کیږي د چې نه جاری کیږي نو ليس فی مکان ولا فی زمان ولا فی نزول ولا فی فوق ولا فی تحت ولا فی شمال ولا فی جنوب ولا فی مشرق ولا فی مغرب. په کویږي دا تنزیه الکامل د الله تعالی د ذات شو نو کلامی الفاظ ته نظر وتل چې الله تعالی د مادینا او د علاماتو د مادینا پاک دی. الله تعالی د جهت او د مکان او د جسمیت نه او ما يتعلق یوازې جهت نه دی د دې سره متعلق اشیاء دي یوازې ماده نه ده د دې سره متعلق اشیاء دي یوازې علو او یوازې تحت یو شی به زمانه لاس ته ګوري یو شی به ډېر ټوشي دغه باندې کوي یو شی به دا بد د دې لپاره تحت خو د دې لپاره به فوق یو شی به زمانه د لاس تحت هم فوق دی ولی فوق دی د دې لپاره فوق دی خو ولی تحت دی د دې تحت نو بعض شی به په عالی واحده کې هم فوق یو متحت راغلي. الله تعالی د هر څه پاک دی نسوي وي المتقدس په معنی او ثلاثه سره في نعوت الجبروت د وصفونو د جبر د وصف ده یعنی الله کې دون جبروت او الله کې دون قوت او استیلا ده چې د استیلا په دې معنا ځان کوی یعنی الله تعالی پاک دی. الله تعالی چې پاک شو نو څه چلو شو الله تعالی پاک دی د فی په معنا د لام سره واله لنعوت جبروت د هغه صفاتو د وجه نه چې د الله د ذات سره مناسب صفات دي د دې صفاتو د وجه نه الله پاک شو نو د سره پاک شو ان شوائب النقص وسماته د ډیر استیلا د ډیر قهر د ډیر جبر د وجه نه الله تعالی د هر قسم نقایصو د ماده نه پاک راغلي دي. وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.